बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल तर दीजिए पूरे मुंग दर्स फाइल हो का ना नंबर पूरे नन जो मुंग दर्स है स्टाइल दीजिए के तास हो गोरे टोल मुंग सारा स्टाइल न दी कंडीशनल फॉर्मेटिंग स्टाइल दे मुंग सारा टेबल तसंग स्टाइल और केदार स्टाइल दे मुंग सारा यो सेल हुजरे तसंग स्टाइल और केदार स्टाइल दे मुंग सारा زدل تر اسما یو ٹیبل جوړوم لیکم اچي امپلائی نیم د کاریګر نوم پوسټ سیلری دا مرته ولیکم لاندې راغلم مو ولیکې چې ولی علی خان نام سره ډاکټر دی دا ورکر دی دا فارمر دی د دوه معاش ته موږ سره 1000 روپۍ 2000 روپۍ 3000 روپۍ زه غواړم دې ځای کې یو شرط ولګوم سټایل ورکوم خو په شرط باندې یو سټایل ورته ورکوم مثلا زه ورته وایم چې وروره که چیرې دې ځای کې پیسې د 1000 روپۍ نه زیاتې وي دې ته داسې رنګ ورکه کمې وي داسې رنګ ورته ورکه دا ته سټایل وایي سٹائل دی خو مګم په شرط باندې یو سٹائل ورکه شرط ته لګای بیا غنه باندې د سٹائل ورکه دی لپاره زر اعظم کنډیشن فارمټینګ ته چلاړم دی کې مختلف شرطونه دي کوم شرط اخلي ته لکه ګور یو کس تا ته وای کنه دا سور رنگ د خطر رنگ دی کنه یو کس تا ته وای کچيري دا د سیلری یا معاش دی د زر نه کم نو سور رنگ ورته ورکه کچيري زیات ہوتا شین رنگ ورکه نو اس زل تر اسما دی دی پر او تم ہائی لائٹ سیل رولز ہائی لائٹ وے پنخ کول تا پنخ کرتا دغه سیلونه کچیر دی کی پیسې گریٹر دین زیات اوسی دی ز کی چکم پیسې زیات اوسی د 100 روپے نه هغه ما ته پنخ کر قصر خمران متور کمر ریٹ لائٹ بارڈر تو ورکم کم سے ڈیزائن والا گور بارڈر تو ورک اوکے کلک دس کے گور کم پیسے چیز 2000 روپے سے ہتی داغت سر ہم رنگ ورک یو بارڈر ورک دا یو سٹائل لیکن ما اور شرط انتخاب کو مال کچیر دا شرط دگی تطبیق شو دس سٹائل تو ورک کنا تے اختلا انڈو کلک بیر تخ ختم کی ہم دس سوتم چنا کچیر تو استاد کا مرتب شکل بنور لیکم مثلا 2000 روپے او بالکل خپل اختیاري لکه ګوره ما دونه ځای انتخاب کوم لاړم زور تم چې دې ځکه چې کومې پیسې ګریټر دین څه ته وایي زیات ته لیس دین څه ته وایي کم ته بیټوین وایي مابین کې ایکول مساوي ته وایي دا نورم وایي لکه زور تم چې کوم کدي ځکه کوم پیسې زیاتې وسی د سو نه زیاتې وسی د زر نه زیاتې وسی یا د 500 نه زیاتې وسی اغه ترنګ څنګه ورکه دل ترنګونه ډیزاینونه دي سټایلونه دي کوم سټایل د خوخي کی ضرورت هم شي ریټکس خط سرخ سرشي او کی کلیک وای دا ټول پیسې د 500 نه سودي زیات که زه سلته تنا 500 لیکم ام ګور رنگ ورته ور ورکې به ورته او 500 نه زیات نه دي کنه نو زه کوي نه کوته هو کوته ولي کوم چې 500 یو روپۍ 500 یو مليک 500 یو هغه د ورکې ته کچیر ته ولي کوم چې 399 نه وي هغه ته نو ورکې استه زکه پینسو نه کمې کړم خو پینسو نه زیاته توبې لو په پوه شي په خبر باندې لکه په دغه شکل باندې ته یو مشخص ځکتا سټایل ورکول شي ډیزاین ورکول شي خو په شرط باندې اور پسې موږ سره دی لیستن زور ته په دغه ځکه کې کچيري پیسې کمې وسی د سونه کمې وسی د 2000 نه کمې وسی هغه پیسې چې د 2000 نه کمې دي هغه عادت چې د 2000 نه کم دي اغه سکه زور ته مغه ته بارډر ورته ورکا ریډ بارډر ورته ورکا او کې کلیک وګوره وای دا ټول نه دي 2000 نه کم دي 2000 درې زه ته بارډر نه ورکړې صفر خو 2000 نه کم نه کنه نو دلته صفر دی ګوره دلته اغه ورته ورکړې یو ولیکا دوه ولیکا درې ولیکا سره ټول ته بارډر ورکې او که زه ټول کم چې 3000 ګوره بارډر تخپل ختم شو او ګوره بارډر لري بارډر ختم شو لاړم انډو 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 دا به ختم دم بیا د سلیکو لړم کنډیشن فارمټینګ ته الټ بیټوین بیټوین وای ما بین دا
ورته دې ځکه چې دا کم عادت دی کچیر دا د زرو ننولې تر 2000 مابین کې وسی دې ته کوم سټایل ورکا سټایل نه جوړته واخله ورته دې ته ورکا سټایل لایت ریډ لایت ریډ معنی لک سرخ سور رنگی تیزی روشن اوکے کلک اس گورا د زرو 2000 مینس کی چکم پیسې دي اس گورا زری کې مرته 500 روپے ام دي 500 روپے دي او خز نه دي دشته یو زرو یو لسی یو لسوا او دي دو لسوا دي او کوته کوم چې شپاړ لسوا ام دي او ته لیکم 2000 یو نه دی پکې دا وای وو شو لکه دلته کې تاسو څومره شان ګوري دا ټول سټایلونه دي اول ورته شرط انتخابه هغه نه بعد ته وای چې کچېری دا دې شرط سره مساوي شو لکه دغه شرط په دې کې تطبیق شو ته د سیو کار وکړه دین لاندې ګوري لیکلي دی ایکوال ټو دا مې بیا ټول سلیکټ وړاندې شرط ختم کوم راځم کنډیشن او فارمټینګ ته کلیر رولز راځم او تم کلیر رولز فرام سلیکټ سیل دیز د چکم شرط ما ورکړه دا ختم کا ختم شو اس راغم دل ته بل شرط نه کوم تم دیږي چې ډیر عادت دي خو کچی یو عادت مساوي شي زر زر پیسې نه یعنی کچی ما دیږي کې ولي زر روپے هغه تک مې ډیزاین ورکا ډیزاین نه انتخاب کوته ګور کسٹم فارمټینګ مشته کسٹم فارمټینګ د چراغ له جوړتم چې رنگ دې سره کمی رنگ دې سوري وته خط دې سره کمی بولډ دی وته اوکی کلیک اوکی کلیک ګور کم چې عادت چې زر سره مساوي دي هغه رنگ سرخ او بولډ کړتا پوښ خبر باندې دا دې پدې بیا لړم کنډیشن فارمټینګ ته کلیئر تا او کلیئر رولز فرام سلیکټ سیل می کلیک وکړه ام دسی بلې لیکلي ټیکس دټ کنټین لکه دې چې ما ډیر نمونه لیکلي زورته هغه نمونه چې دبليو هغه کې وسی یا چی په کې وسی دبليو په کې وسی یا په کې ال وسی لړم دلته سمې چلو کو دې چې لړم ته چې ا ټیکس دټ کنټین چی شي کنټین ال اغه نمونه چې اغه کې ال او سی یا ورته اغه نمونه چې باغه کې دبليو او سی او ور یا اغه نمونه چې باغه کې ای او سی یو پټول کې اشتراک نه زه دم چې نه دبليو پکې وسی نو ګر اغه یو کې دبليو شته نو هغه خانه سکه سره یو پکې کینسل مې کوم ته ام دا سی بل مونږ سره ګورې لیکلې دي اډیټ اکر لکه اوس ګورې دلته سره اغلم او مې لیکو چې اډمیشن ایکسپایر ریټ ایکسپایر ایکسپایر ریټ مې دوی کوم ومیلیک چې د تاریخ چې مثلا پوره کیږي په کوم تاریخ باندې اول د اول 2010 نه د دوی مې میاشتې اول تاریخ 2010 د دم په دوی مې میاشتې اول د دوی مې میاشتې لسم تاریخ 2010 نه ختمیږي د دم په دوی مې میاشتې 2015 تاریخ باندې 2010 باندې ختمیږي او دغه چې دی اول د اول 2010 ختمي زه اوس کمپیوټر ته هم چورو را هغه تاریخونه چې مثلا ایکسپایر کیږي هغه ته سرخ سور رنگ ورکا چا چې وخت پرې سور رنگ ورته ورکا نو دا زه مې سلیکټ کړم ورته دی کی چې کوم تاریخونه د دوی مې میاشتې لس نه شروع د 15 پورې هغه د سره کوم رنگ ورکا سور رنگ ورکا ځکه اول تاریخ چې دونه مهم نه دی اول تاریخ باندې پوره کیږي د خلکو تاریخ په کوم میاشت باندې لکه وخت وخت په کوم میاشت باندې پوره کیږي کوم تاریخ باندې پوره کیږي د دوی مې میاشتې لسم تاریخ نیولې د 15 پورې دا وخت د خلکو پوره کیږي کچیر د کم کس وخت پر شوی هغه د سرخ رنگ ورکا نو دغه لپاره اعظم چې ته د لړم کنډیشن فارمټینګ ته دې سلاړم ته چې اډیټ اکرینګ لکه اوس موږ سره تاریخ سو دی ګوره د دوی مې میاشتې شلم تاریخ ته کنه نو زه دلته څه کوم دا تاریخونه بدلو مزه کدل سره ګډوډ کیږي دي سره نزل تر اعظم لیکم ته چې د دویم میاشتې تقریبا د د درېمې میاشتې پنځه څلور ورځې سدي د دې د جامو کوڅو کې کې د شلو کوڅو کې کې شپېته شپېته پنځه شپېته پنځه شپېته درېمه میاشت درېمه میاشت پنځه لسمه ورځ ما سره نه سړي ته زه ووایم چې تا ما سره نن په دوم د شلمې 2013 کې
تا ما سره مثلا قرارداد وکړ د تا دغه تاریخ ختمیږي په درېمې د پنځلسم باندې که نه 2016 باندې داسې یو شرطیه جوړېږي چې پاس کا په دغه طول د 15 ورځو کې یو نفر 30 ورځې تېرې کړې دي په شرطیه کې مثلا باقي مانده د ما پیاوړي 30 او 15 ورځو مابین تفاوت څو ده تقریبا نو زه دا تاریخ جوړوم دی کمپیوټر ته نیسي مثلا ګوره اوس زما کمپیوټر کې تاریخ دی د دویمې میاشتې شلم تاریخ دی نو پرونی تاریخ سویم راځي نولسم راځي که نه نو زه ورته لیکم چې د دویمې میاشتې نولسم تاریخ 2014 زه لیکم تم چې نه د دویمې میاشتې اتلسم تاریخ 2014 اوس زه کمپیوټر ته وایم دې کې ورته هغه تاریخونه چې پرونی تاریخونه وي هغه ماته په نښه کړه لاړم دلته کنډیشنل فارمیټنګ ته هایلایټ سل ته زه ورته وایم اډیټ اکرنګ پرونی تاریخونه دي که کوم یو تاریخونه دي ماته پیدا کړه نو ګوره دلته ماته دغه یو تاریخ یې په نښه کوی دا چې دی پرونی تاریخ دی دا هغه کس ته چې د ده میاشت پرون ورځ پوره شوې وه پوه شي په خبر باندې لکه اوس موږ ته دا تاریخ دی او دا وایي پرونی تاریخ دی همداسې ورته ته ویلی شي چې نه ماته د سبا تاریخ وښه یا مثلا د تېرې هفتې تاریخ ته وښه د تېرې میاشتې هغه راته وښه د دې میاشتې هغه راته وښه صحیح شوه خو په دغه شکل باندې تاریخ شیانو ته انتخاب کړي او دې ځینې ورته بیا سټایل ورته ورکوي کوم څه سټایل ورته ورکوي دوی ځای کې داسې نه کېږي چې ته مثلا فکر وکړې چې زه ورته یو شی ورته مشخص کړم هغه ماته میسج راکړي یا دا ورځې دلته فقط سټایل ورکوي سټایل ورکوي په شرط باندې بس رنګ ورکوي سټایل څه ته وایي رنګ ته وایي همدارنګه که تاسو لاندې راشي ګوره دلته لیکلي ټام دا ماشونه دي زه دلته لیکم 1000 روپۍ 2000 روپۍ 3000 روپۍ 4000 5000 روپۍ 6000 5000 دې ته زه اوس یو شرط ورکوم لاړم دیز کې ټاپ ته لاړم تم دیز کې نه دی دیټ کې ټاپ آیټم ماته وښه لس تانې کسانه ماته وښه چې هغه ټاپ پکې اوسي دې ماشونو کې کوم ټاپ ماشونه دي سو ټاپ دانې سو دانې ټاپ وښیم زه ورته ماته وښه ټاپ 15 دانې دې کې 15 دانې ټاپ ماشونه ماته وښه خسته رقم ډیزاین ورته ورکړم ورته ماته ریډ بارډر ورته ورکړه اوکې کلیک کوئ دا ټول پکې چې دی ټاپ دي پکې یو دوه درې څلور 15 دا 15 کسه ټاپ دي پکې ماشونه وایي او هغه ته څه رقم بارډر ورکړه ریډ بارډر ورته ورکړه بیا مې سلیک کړه لاړم دلته دې کې کلیئر رولس ته لاړم او دا مې کلیئر ورته وویلې همداسې بیا راغلم زه ورته چې نه د فیصدي له نگاهنه ټاپ ماته وښه د فیصدي له نگاهنه څو دانې ټاپ ورته وښیم 50 دانې ټاپ ورته وښه 50 دانې څو دانې راځي یو دوه درې څلور 15 شپږ اووه تقریبا څه کم هغه راځي 6 دانې لیکم چې 4 دانې راشي پکې ورته 6% ټاپ کسان څوک دي ماته وښه دا ګوره 6% که چیرې ورته ولیکم 40% 40 کې بیا 3 دانې 2 دانې راځي زما په خیال که چیرې 50 ولیکم بیا 3 دانې راځي پکې پوه شي په خبر باندې څه رقم سټایل ورته ورکړې سټایل دې انتخاب کړه پکې همداسې زه ورته وایم چې نه باټم لس کسانه ټیټ راته وښیم دا خو جګو که نه ټاپ و پکې همداسې د فیصدي له نگاهنه ټیټ لس تنې نفر راته وښیم یا اوریج غواړې جګ اوریج ټیټ اوریج اوسط دې ماته وښیم پکې بل ورپسې دلته نور سټایلونه دي پکې دا تیار جوړ شوي دي ګوره کلرونه دي تا ته اوس ښیي چې مثلا دا ما واغسته ټولو کې ټاپ دا دی ورپسې دا دی ورپسې دا دی بیا ټولو کې ضعیف دا دی دا چې تیار شاه دی ټولو کې ضعیف دلته لاړم بیسي کې رول ختمول غواړې بېرته کلیک وکړه بېرته رول یې ختم کړه پکې ورپسې همداسې نور کلرونه دي پکې یا دلته راځه دا واخله پکې دا اوس وګوره دا نور سټایلونه دي دا دواړه وایي بیخي په خطر کې قرار لري ځکه ټیټ ماش لري یا بعضې فیصدي دي کتلي وي استاذ وایي ورته وایي نمرې ډېرې کمې وړي دي ټیټ ته خطر کې دا چې دي متوسط دي او دا دواړه بیخي ښه دي وایي پوه شو به خبر باندې یا د ترافیک اشاره ده که لاړې دي جدي حالت کې موټر دي وهي غورځېږي دا چې ځان آماده کړه دوی کې حرکت حرکت وکړه ورپسې بېرته لاړم دا رول مې ختم کړي یعنې په دې معنی چې دلته ټول موږ سره څه دي سټایلونه دي لکه دلته ګوره دا سیګنال دا شیان سیګنالونه دي پکې هغه یو کې بیخي ضعیف دی سیګنال بلکې متوسط دی بلکې بیخي ټایر دی افغان بسیم سیګنال دی نو دلته لاړم بېرته مې څه چلو کړه کلیئر رولس مې متولې هر څه ختم شو پکې بس دلته ګوره نیو رول دی ځان یو شرط جوړی ورته دلته خو تیار جوړ شوي شرطونه وو پکې دلته زه غواړم ځان یو شرط جوړ کړم دا همدونه په درد نخره دلته فقط سټایل ته انتخاب کړه بس نیو رول سره لاړم زه ورته وایم چې دې ځکې نه دي دې ځکې دا بیا دې استفاده یې نشته د خاص شي
اس استفاده نشته ما خو بکنده کتل او دغه اوس دا اوس خلاص کړم دا وې شبه کومبل سوګي ګوري بهونه چې دا وتخې دي نه دلته ګور مختلف شیان دی بکی زورتم په دغه ځکه نه د خانه چې ما انتخاب کړی دی دیزی که اوتم اغا ادا چی تیتی یا نمبر چی تیتی زورتم چی لوست ویلیو اغا تیت ویلیو نده تیت عدد اغا تا کم اسی دیزاین ورکا اغا تا دسی دیزاین ورکا اتیت تا هایست ویلیو اجیک تا سر اکم دیزاین ورکا اجیک تا اوتم دسی دیزاین ورکا فقط اوکی کلک کم او گور دا گورا او دا او گورا دا می سلک کم ام دسی لانم بیرتا کلیر روز می تو ام دسی نور شرطو نو تا جوڑو ولی شدل دسی لانم زورتم چی نا او تیم فارمات اونلی سیل دات کانتین دیزی که دا کم خانه چی ما انتخاب کری دیتا ڈیزاین ورکا سنگا ڈیزاین ورکم آغا خانه چی دو عدد پیسی نی دی زر نیولی تر پینزه زر پوری اغه تا ډیزاین ورکا خسره کوم ډیزاین ودا ورکم ګوره سیل ویلیو دغه خانو عادت کچيري بیټوین په مابین د 0 او 2500 کی اغه تا ډیزاین ورکا څنګه ډیزاین ورکا بولډ کا بس اوکی کلیک کا اوکی کلیک اوس ګور اغه عادت چې د 0 په 500 په منځ کې دغه سره کوم ډیزاین ورکو بولډ ډیزاین ودا ورک پوه شو خبر باندې دا نه پدې به تلاړم دلته سوشل میډیا ته ګرول سلاړم ته کجل دغه رسو شیا نه دی موږ سره یو لیکلی کلیر رولز فرام سلیکټډ سیل کچیر غواړی دغه قانون شرط لري شي یا په دې کلیک او کچیر ته ته ویل کلیر رولز فرام دس فرام انټایر شیټ دې شیټ کې یادې ځکی یادې ځکی یادې ځکی یادې ځکی نور شرطونه دا جوړ کړی ټول ختمول غواړی په دې کلیک کچیر تا یو ټیبل جوړ کړه دا شرط ور کړی بیا دې باندې کلیک او کچیر پرایویټ ټیبل دې باندې پرایویټ ټیبل ټیبل څه ټول کې دا انسرټ کې مونږ وای دلته راځي وګورم سر دوه قسم ټیبل دی یو تنا پرایویټ ټیبل دی یو پرایویټ ټیبل دی مثلا بل رازو فارمټ ټیبل دغه ټیبل چې زما دی غواړی ته یو سټایل ورکړي راځه فارمټ ټکم سره سټایل خوخي سټایل نو انتخاب کا پکې ما دغه وخت کوم مثلا دلته چې دی هغه درس راځي تا د ټیبل چې کوم ځای ته سره کړی او دلته لاندې یو پښتنه در نکي ستا ټیبل ان وان لري وو ان وان لري نو دا به انتخاب کې کچیر ستا ټیبل ان وان نه لري او ته مای ټیبل هاز هیډر را نه نه لري دینه کلیک لري که زه تم شنه انوان لري کچیر دینه کلیک لري کو بیا ټیبل کمپیوټر نه خپل انوان د پاره یو خانه جوړي بیا کی به ته انوان لیکي نو زه تم چې وو لري اوکی کلیک ګوره اما اولنۍ خانه سکړه د انوان په شکل جوړ کړم ته بیا د سټایل بدلول دل تر از سټایل ته بدل کا کم سټایل د خوښو دا سټایل خوښو انوان ولا راځي نه غواړي ٹوٹل رن واڑے ٹوٹل سب نشتا پکے ٹوٹل رت پیدا کا گور پیدا کی گرتا فرسٹ کالم ڈیزائن واڑے نہ واڑے لاسٹ کالم تو ڈیزائن ور کے نو ور کے ٹوٹل تو اس سے سم پیسہ وعدہ چھی ویڈیو جمع کی پیسے جمع کی ویڈیو فرما وعدہ کنا او صحیح دا تخبلم بولے چلتا ویلی کے ٹوٹل دلاش 8 مساوی ویلی کے جمع کی موش خبر بندے لکه دیز کې موږ سره چې دی ټیبل سټایل نه ټول یو سیل سټایل دی غواړي دا خانه یو رقم سټایل ولري دې ته موږ سټایل ورکو دا بلې خانه بل رقم سټایل ولري دلته لاړ د سټایل مې ورکو دا نورې خانه بل رقم سټایل ولري دلته موږ سټایل ورکو او دا بره خانه دې ته بل رقم سټایل ورکو لاړ دیز کې وتم چې دې ته سټایل ورکو اوم کا ته صحیح ده کنه ورپسې دلته موږ سره نور ټول ټول سټایل نه دی بیڈ سټایل غواړي گڈ سٹائل گوری نیچرل سٹائل گوری لیکن خیستہ کیسے سٹائل نہیں پائے گی ورا سیل پہ خبر باندھے کچیر تخپل اور سٹائل رکھے دیتا خپل دے سٹائل رکھا لیکن دل ٹیبل کی نہ دے فارمیٹ ٹیبل کی منہ دو آپشن پات شوے دا یو نیو ٹیبل سٹائل دے یو نیو پرائیویٹ ٹیبل سٹائل دے دا ما تا اس مخ کیو دے دا دل تے نہ دے انزل ٹچ کلا لاٹ چھ یو ٹیبل دے یو پرائیویٹ ٹیبل دے دا دے سرکار کی کلا چھ سڑے ٹیبل جوڑے اگتا سنگ سٹائل ورکے پرائیویٹ ٹیبل جوڑے اگتا سنگ سٹائل ورکے لکه دا به دلته وي نو دلته چلاړه ما که چېرې ته غواړې کرنسي سټایل ورته ورکړې کامه سټایل ورکړې ګوره پیسو ته ګورې فکر دې بدلېږي ښایسته ښایسته سټایل نه وکړه کېږي ولکه پوه شي په خبر باندې که نوی سټایل جوړې لاړ شه نیو سیل سټایل ته دلته به لاړ شي فارمټ دا شیان موږ تاسو ټول ویلي دي ګوره دا فارمټ راغی نمبر هم ویلی هو نمبر کوم څه غواړې زه ورته هم چې د کرنسي په شکل کې غواړم افغاني سمبول ورسره شي
نوشته سره رقم غواړي، نوشته ورته لږ زره څه کوک غونه غواړم، لږ کوک دسه غواړم، فون دسه رقم فون دسه ما بول دي، رنگ دسه رقم رنگ یو تم دسه رنگ ورکوم ورته سور رنگ ورته ورکوم، باډر ورته ورکې او باډر ورته ورکوم، کوم څه باډر ورته ورکې دلته راځم ورته لاین دي دسه اوسي زمونږ او باډر دسه ورته ورکوم، همدسې اوسي همدسې اوسي ښه مینځ کې دم سټایل لاین ورته مثلا خدای یا لاین غواړي نه غواړي بس دا شیان پکې فیل ته کلر ورکې نه ورکوم پکې اوکې کلیک کړه اوس وګوره څه نوم ورته ورکې نوم ورته ورکولی شي نوم ورته ورکوم اسد ګوره نمبر دې ورکړی دی الاینمنټ ورکړی دی فونډ ورکړی باډر دې ورکړی پروډکشن لري دا فیل نه لري اوکې کلیک کړه سټایل موږ سره راغلی دلته وګوره د اسد په نوم باندې دا دې راغلی دی او وګوره خط سره رقم کړه که چیرې دا دې نه غوښتل بدلولی دی په همدې رایټ کلیک کړه موډیفای ته لاړ شه موډیفای ته چې لاړې ته فون ته لاړ شه فون ته چې لاړې دلته راځه ورته الاینمنټ ورته دا خط کوک نه غواړم دا خط دسه مستقیم وي بیا اوکې کلیک کړه او بیا ورته اوکې کلیک کړه وګوره بیا ته څه شو جوړ شو دا خو چې دی سرچ دپاره استعمالیږي سرچ دپاره استعمالیږي دلته ګوره موږ سره فلټر دی فلټر کې دغه فلټر ته وایي دلته تا ته مثلا یو کس ورک دی کم کس ته پکار دی ټول نه پکار ماته خان پکار دی اوکې کلیک کړه دې دپاره استعمال یو لک نفر دی یو لک نفر کې یو کس مشخص ته پکار دی بس کانکور نمرې دې پیدا کړې نه کانکور انټرنیټ نه چې هغه ډاؤنلوډ کړي تا ته وایي مثلا د کابل شریعت پیدا کړه چې جیګا نمبر سو ده ټیچرس نمبر سو ده په تا خبر کیږي دلته ټول دې پکار دی تر هغه کلیک کړه ورته وایي نه آل زما پکار دی اوکې کلیک کړه ټول ته دم سره شیو سټایل نه دی پکې مرچ سټایل څه کار کوي ګوره دلته ما یو سټایل جوړ کړی که نه اسد زه لاړم نو ورکوک مې واغسته کنټرول این دلته مې څه خط ولیکو دا دونه خط ولیکو کنټرول انټر هغه سټایل ما سره دلته شته دی نشته دی هغه سټایل دلته راوستل غواړي مرچ سټایل ته لاړ شه سټایل تا سره کوم ځای کې دی بوک ون کې ګوره دا خو ما سره بوک ټو دی زه بوک ټو کېم او خدای خلاص کړم بوک ون کې ما سره سټایل دی بوک ون کې ما سره سټایل دلته ما دلته راوړ اوکې کلیک کړه اصل ته وګوره هغه سټایل بلته راغلی اسه صحیح شو دا مرچ کارو پکې یو ځای کول ته ورکی مرچ یو ځای کول ته ورکی نو سټایل موږ سره خلاص شو اوس راځو انزرټ باندې کار کوو زه دلته ما سره ټیبل تیار شته دی ځکه دا مې بند کړه دا ور وو دا ټیبل دی نه دا سټایل ختمو مو دا څه د کوم سټایل څنګه ختمو وي دلته ګوره لیکلي کلیئر فارمټ ټول سټایل مل به ختم شي دا بر آپشن نور شي دا چې موږ سره فلټر دی فلټر نکړه کلر ختمي دل د ما سره کوم خانه پکاره مثلا دی ځکی د قلتا راځه انزرټ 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 وی اضافه کول تا بس کسانو ته انزرټ وی انزرټ سل ته چلاړلې سل یو حجره ته وی ګور پدې کلیک کړه یو خانه زیاته شو سل ته زیاتې دل ته ګولک دل ته ماته سل حجره پکاره اځه پدې کلیک ورته انزرټ سل و اصلا دا یو رابط لید خلاصې ته یو مکمل رای رات خلاصه کړه راي وسله زه دا څه کوم دلته سره سم فارمټ مرمټ لري دا ختمو دلته زه خپل ټیبل جوړوم پروګرام فیس ولی علی خان جی آی ٹی سی آی ٹی انټرنیټ 01 2003 01 دا مې سکلیک وکړو دیز باندې کلیک کړم لاړم ته ماته سل حجره پکار ده ګور اوس صحیح فعال شو دلته چې لاړلې سو آپشن نور راځي که په دې دې کلیک وکړو انزرټ شیپ سل رایټ دغه خانه خي طرف ته راځي په دې بزی باندې بل خانه راځي یو حجره ده پکار ده لکه دا په داسې حالت کې استعمالیږي ګور دلته ما چې دی دا خانه مې ډیلیټ کړه دا 2000 ما دلته لیکلې دي دا 2000 باید دلته وسی دلته به زه یو بل پروګرام ولیکم نو دلته سره سم ته انزرټ سل او شفټ سل رائټ ته من داخلي طرف ته بوزه دی پوزه من بل خانه راوړه بل خانه راغله او لیکه پروګرام چی شی وې دمو سره انټرنیټ وې سره ام د سیبل مو سره لیکلي انزرټ شفټ سل داون ته غواړي دا پروګرام لاندې لاړ شي دبل پروګرام لیکي لکه دا سړی انټرنیټ نه وې دا انټرنیټ شي دی د دې پروګرام دی د سړی پروګرام سی آی ټی دا نو زه غواړم دا انټرنیټ لاندې لاړ شي راځه انزرټ شپ سل ته چلاړو دی دا ډاون کا او دلته ماته بل خانه راوړه ولي کو ته دا کس موږ سره سی آی ټی وای پي امدا سی موږ سره بل لیکلی دی
انزلت انټایر را یو کس نو راغلی، تا یې معلومات نه ولیکلي، اوس راغی دویم نمره دی، غواړي دغه معلومات دلته ولیکي. یا دلته ګور دویم نمره د پاره ځای پیدا شو، سلام نومېږي، دام ډی آی ټی وای او دم 20,000 روپۍ ورته ورکړی دی. پوه شو په خبر باندې؟ سټوډنټ آی ډي زموږ سره اول دویم دریم څلورم. نو په همدې شکل باندې دلته موږ سره بل څه شی دی، انټایر کالم یو مکمل کالم راوړی دلته، خالي کالم. لکه دلته موږ سره د تاریخ لپاره هغه نشته، کالم نشته. زه لاړم ورته انزلټ انټایر کالم، یو کالم راوړه، کالم راغی. دلته ورته ولیکه اډمیشن ډیټ، تاریخ د ثبت نام ولیکه، اول 2010، همداسې نور. پوه شو په خبر باندې؟ کم کالم هم پکار دی، کم رام پکار دی، ځینې اضافه کولی شي. دا کار موږ داسې هم کولی شي. ګوره، رایټ کلیک انزلټ، هماغه یو خبره ده، ټول یو شی دي. او بل ورپسې موږ سره انټایر را ده، مخکې موږ وویل انزلټ شیټ را، یو را ده ته اضافه کوي، ګوره را اضافه کړه پکې. نه، ته غواړې کالم ده ته اضافه کړي، هلته جدا جدا یو ځای، دلته جدا جدا راوسی دي. شیټ دې پکار دی، ګوره یو شیټ، دوه شیټ، درې شیټ. څه ته وایي؟ صفحې ته وایي، یوه صفحه، دوه صفحه، درې صفحې. زه غواړم بل شیټ ماته راشي، بل شیټ ورته راغی، دلته ګوره شیټ فور راغی. نارمل سو شیټونه یو دوه درې دانې، ته کولی شي هغه اضافه هم کړي ځکه. بل راځو ډیلیټ ته، لکه څنګه چې موږ انزلټ ویلې دغه سې ډیلیټ دی موږ سره. دغه ځکه ما کلیک کړی دی، زه ورته چې ډیلیټ کړه، چې شي ډیلیټ کول غواړي، که په دې د کلیک وکړو انزلټ شپ سل رایټ، دا خپله ډیلیټ کیږي، خو ښي طرف نه به دې خواته راځي دا معلومات. او که په دې د کلیک وګوره، دا خپله ډیلیټ کیږي، لاندې نه به راځي. ګوره، که دې پکاري چې نه مکمل کالم ډیلیټ کړم، دلته راځه کلیک انټایر را، ورته دا دویم نمبر کس ته مکمل ډیلیټ کړه، دا ختم شو، داخله یې ونه کړه، لاړ. نه، مکمل کالم دې پکار دی، مثلا دا تاریخ د ثبت نام نه دی، یا دا سټوډنټ آی ډي، دا کالم زما پکار نه دی، اصل دا ډیلیټ کړه. ورته چې شي ډیلیټ کړم، انټایر کالم د مکمل کالم ډیلیټ کړه، ختم شو. دا کار چې موږ دی ځینو وکړو، دا دی ځینو کولی شو. ګوره، ډیلیټ را ډیلیټ کړه، شیټ را ډیلیټ کول غواړي، کالم ډیلیټ کول غواړي، مکمل شیټ ډیلیټ کول غواړي، شی غواړي. بیا دې کې بل کې چې دی درس لکه زر زیات دی، بس دې زی پورې.